Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Bari Khaber, Yekin Sata. Bari Khaber is my best friend. Zapar Bari Khaber, Yekin Laram. Chai O Akhbari Khaber, it's amazing. السلام علیکم خیبر نیوز سر ازم صدف افتخار وړاندې کوم سر خبرونه په خبر کې د ډینګي مریضانو شمیره درې زره نه تجاوز کړی د ښار مختلفو علاقو نه د ډینګي نور 290 کیسونه مخکې ته راغلي دي ډینګي ریسپانس یونټ وایي چې موجوده وخت هسپتالونو کې شپږ سوه یو څلوېښت د ډینګي نه متاثره مریضان داخل دي لائن آف کنټرول باندې د هند د بلا اشتعال ډزو په معامله پاکستان کې د هند های کمیشنر خارجه دفتر ته رابلل شوې ورته سخت احتجاج ریکارډ شوی دی وزیر اعظم شاہد حقان عباسی مشرق وفاقی کابینہ اقتصادی رابطہ کمیٹہ اہم اجلاس نیٹ کی گونڈہ کے بل ملک مجموعی سیاسی و سلامتی صورتحال پر شمول
اتنوګاتی ایجنډا باندې غور کول شي. دوشنبے کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ تاجک صدر امام علی رحمان اختر مینز ملاقات شوے چھپکے علاقائی صورتحال افغان امن عمل پگڑا دو شریک دلچسپے پر مختلف امور خبری شوی دی. تاجک صدر رحمان اختر ترہگر خلاف جنگ کے پاکستان کردار ستائل دے. محکمہ شماریات لخواجہ رشوی رپورٹ تر مخ کراچی آبادی تقریباً یو نیم کروڑ، لاہور یو کروڑ یو لس لکا، پیخور نور لس لکا او لس ذرا، اسلام آباد لس لکا سوڑ لس ذرا، کوئٹہ آبادی لس لکا یو ذرا افراد باندھ مشتمل دا. امریکی ٹیکساس ریاست کے راغلی سمندری طوفان رستو بوسط فتیزی سر برا روانہ دا او داچی طوفان کے دمڑ شوی کسان شمیر لس پر رسیدلی دا. میکسیکو خار کے پلائبریری کے نئے معلوم کسان لخوا ڈزے ڈزو نتیجے کے دو کسان مڑو سلور جوبل شوی دی. شمالی کوریا کے میزائل کے ببل تجربہ، جنوبی کوریا دعویٰ وائی چی شمالی کوریا لخوا داغل شیر میزائل دا جاپان کو سمندری حدود کے غرزے دلے دے، بلخوا جاپان حکومت نے میزائل غرزے دور سو سیدھوں کو تہائی الرٹ جاری کرے دے. چرے تاسو نمکین چپس، فرینچ فرائز یا بل مالگین سیز دیر خورے نو خبردار، دغا عادت تاسو زړه ته نقصان رسول شي. دا انکشاف فنلینڈ کی یو طبی تحقیق کې شوی دی. لائن آف کنٹرول باندې هند ویلا اشتعال رزو په معاملہ پاکستان کې د هند ہائی کمشنر خارجہ دفتر ترا بلل شوی ورته سخت احتجاج ریکارڈ شوی دی. د خارجہ دفتر لاړه خجر شوی بیان مطابق ته هند د ځواکونو په 20 اگست لائن آف کنٹرول په راول کوٹ سیکٹر کې ډز بندې خلاف ورزی کړې ده. بلا اشتعال ډزې کړې چې نتیجه کې یوې زنانه په شمول درې پاکستانی وګړي شهیدان شوی دي. فتح پور کلی په بھارتی ماچر گولا پریوتول عمل دو کسان جو بل شوی هم دی. خارجہ دفتر مطابق ڈائریکٹر جنرل ایس اے این ساک ڈاکٹر محمد فیصل د ہند ڈپٹی ہائی کمشنر جے پی سنگھ خارجہ دفتر ترا بلل دے حغت احتجاجی مراسل حوالہ کرے دا. په احتجاجی مراسل کې د بھارت زور روڑ شوی دی چې کال 2003 دوران دے شوی ڈز بندے لوزنامے خیال وساتی او ڈز بندی د تازہ پیخو تحقیقات وکړي شي. دے سرسم دا ہند مطابق دا مطالبہ ہم شوید چی فوجیانو جنگ بدے لوزنا میں خیال ساتل ہدایات ورکری شودارنگا ایل او سی امن برقرار پاتشی. خارجہ دفتر لال خجار شوی عداد و شمار مطابق روان کال دوران تر دے دما پلائن آف کنٹرول ورکنگ باؤنڈری باندے ہند لال خا شپک سوان سے وازلہ ڈز بندے معاہدے خلاف ورزی شوید چی نتیجے کے اتویشت عام وگڑی شہیدان یوسل دیارلس جو بل شوی دی. خیبر پختونخوا کے تیر سلیش گھنٹوں دوران 290 کسانوں کے ڈینگی وائرس تصدیق شوی دی چپکی یوسل وہ دیش ہسپتالوں کے داخل کری شوی دی. دا خیبر پختونخوا ڈینگی ریسپانس یونٹ لخوا جاری شوی رپورٹ تر مخہ تیر سلیش گھنٹوں دوران دا پنزل لسوا سلیش کسان دو ڈینگی وائرس ٹیسٹ نو شوی چپکی 290 مریضانوں کے ڈینگی وائرس تصدیق شوی دی. رپورٹ کے دعوی علی شوی چھ سلیش گھنٹوں دوران یو سلو و دیش مریضان د صوبے مختلف ہسپتالوں کے داخل کری شوی دی. رپورٹ تر مخا موجود وقت کے ڈینگی وائرس نے متاثر شپک سو یو سلویخ مریضان د صوبے پر بیلو بیلو ہسپتالوں کے زیر علاج دی. یاد دی وچ ڈینگی مرض نے تر اس پورے لس کسان پہ حق رسید لی دی. د پیښور ضلع انتظامی دفعہ یو سل سلور سلویخ لاندې دکانونه بهر زاړه چایرونو کې ښودو له بجې شپږ نوي کسان گرفتار کړي شوي دي. پیښور ډپټي کمشنر ثاقب رضا ہدایت، اسسټنټ کمشنر محمد معیز ثناءالله، اډیشنل کمشنر قیصر خان کنڈی، یونیورسٹی روڈ او پشتخره روڈ باندې کاروائی کړي. دکانونه بهر او چتونو باندې زاړه چایرونو کې ښودونکي دوه سلویخ کسان گرفتار کړي. دې نه علاوه ضلع انتظامی نمک منډی کو ہاٹ روڈ او نورو سیمو کې کاروائی کړي ده. گاډو زاړه ټایرونو کې ښودو نور سلور 50 کسان نیولی دی. واضح دی وی چې گاډو زاړه ټایرونو کې د اوبو جمع کېدو له وجې ډینګي لاروا پیدا کیږي.
پیخور ڈپٹی کمشنر ہائی کورٹ تو ڈینگی وائرس متعلق خبر پر میڈیا چلے دو نپس نوٹس اخست ایمرجنسی ریپڈ ریسپانس فورس ٹیم یہ پسندستی دوگا ہائی کورٹ تلے گلے بلے عدالت نہ ڈینگی وائرس ثبوت نہ دیتا لاس شوے پیخور ڈپٹی کمشنر ثاقب رضا پیخور ہائی کورٹ کے ڈینگی وائرس موجود گئے پاڑ میڈیا نشر شوے خبر باندھے نوٹس اخسترے پسندستی تو گئے حال تر ڈینگی مخنوی ٹیم لے گلے ٹیم کے موجود انٹمال جس پیخور ہائی کورٹ مختلف زیون ابو نمونے تر لاس کرے بلے ٹیسٹ قبل نپس معلوم شوے پیخور ہائی کورٹ ودانے کے یوز ہے کہ ہم دا ڈینگی جراثیم موجود نہ رہے ٹیم بیا ہم دا ڈینگی مخنی بلا پارا پیخور ہائی کورٹ کے سپرے کرے دن احتیاطی تدابیر یہ ہم خپل کڑی دی سرخار اسلام آباد کے ڈینگی معاشی نے متاثرہ مریضان شمیر دری سلویخت رسید علیہ محکمہ صحت پہلے چی دیش مریضان تعلق کلیوال و دیار لسکسان و تعلق دخار سردے محکمہ صحت ذرائع و ترمخہ سرخار اسلام آباد کے ڈینگی معاشی نے متاثرہ مریضانوں کے اضافہ شویدہ تر اس دری سلوی کسان مختلف ہسپتالوں کے داخل شوی دی ذرائع مخ کے وائچی بارکھو کے ترنول کے شپگ ترلائی کے پنزو کھرال سوہان سہالا کے درے درے مریضانوں کے ڈینگی تصدیق شوی دے دگرنگ روات کے ہم دو مریضانوں کے ڈینگی تصدیق شوی چپکے پولی کلینک کے دیار لس او پیبز کے پنزل لس مریضان داخل شوی دی چپکے زیادتر کسان دا علاج نفس فارغ اکڑی شوی دی نیب چیئرمین قمر زمان چودھری ویلی چھ پینما کیس کے سپریم کورٹ فیصلہ باندھے مکمل عمل درآمد قبلیشی اور سوزلہ شریف خاندان اور اسحاق ڈار تا نوٹس جاری کے دو باوجود حقوی نہ اڑاندی کی گئیں بلخوا نواز شریف تا اسحاق ڈار شل کالو ٹیکس ریکارڈ ہم نیب تر لاسک کرے دیں چیئرمین قمر زمان چودھری اسلام آباد کے نیب نوے ہیڈ کوارٹر پرانست کرے پدے موقع میڈیا سر خبری کری دی حقو ویل چھ سپریم کورٹ فیصلے رنا کے نیب دا شریف خاندان اور اسحاق ڈار خلاف تا ریفرنس جمع کولو تیاری شروع کرے دا قمر زمان چودھری اوئے چھ نیب نوے ہیڈ کوارٹر کے ملزمان لپار حوالات انویسٹیگیشن سیل اور پولیس اسٹیشن ہم قائم کرے شوے دے بلخوا ایف بی آر نیب تے نواز شریف اور اسحاق ڈار شل کالو ٹیکس ریکارڈ ورکڑے دے لڑکے نیب تحقیقاتی رپورٹ ہم کار شروع کرے دے چیئرمین میاں رضا ربانی مشورے کے سینٹ ٹولو گڑو کمیٹی گنڈ شویدا چپکے امریکائی صدر پاکستان خلاف بیان اور افغان پالیسی جاج اگستے شویدے خارجہ وزیر خواجہ آصف ویلی چ امریکے ہر اقدام پاڑا پارلیمان اعتماد کے خستو فیصلہ کرے شویدا اور دا پارلیمان قومی سلامتی کمیٹی کی یو ازل بیا دغ جاج اگستی شی میاں رضا ربانی مشورے کے سینٹ ٹولو اراکینو باندھ مشتمل کمیٹی آن کیمرا گنڈ شویدا چپکے دا امریکائی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان خلاف بیان جنوبی ایشیا افغانستان پالیسی پاڑا دا پالیسی گائیڈ لائنز ڈرافٹ جاج اگستے شوے دے خارجہ وزیر خواجہ آصف گنڈے تو ویل چد شروع پور رسمان قومی اسمبلی گنڈے کے با امریکائی صدر بیان جاج اگستے شی دا بیا قومی سلامتی کمیٹی گنڈ بہم کی چپکی و دغ معاملوں باندھ غور قبلی شی گنڈے کے اپوزیشن غڑو امریکہ پاڑا پاکستان خارجہ پالیسی دوبارہ جاج اگستو فیصلہ قومی اسمبلی اعتماد کے اخستو امریکائی صدر بیان بان مکمل غور قبل غوخت نہ کرے دا مشاہد حسین سعید گنڈے تا ویلی دے خارجہ وزیر دے موجود صورت حال کے امریکہ دورہ نہ کوی اور دے پزے دے چین روس یا دھور ملکوں نو دورہ اکھڑی دا چ دوست ہے وادو نصر پگڑا پاکستان دا امریکہ دے صدر بیان جواب پر قبل پکار دی حقول چ پاکستان دا امریکہ نہ ملاو شے فنڈ حقائق باندھے دے کار اکڑی شی طرح گرے خلاف جنگ کے شو اخراجات ہم اتحادی سپورٹ فنڈ کے چولی شوی دیو سمرا نزیان ہم پاکستان اجت کرے امریکائی فنڈ کے شامل نہ رہے تحریک انصاف مرور ایم این اے ضیاء اللہ افریدی پاکستان پیپلز پارٹی کے شامل شبر شامل دو اعلان ضیاء اللہ افریدی دا آصف علی زردار سر ملاقات پر وقت کرے دے شامل ہو خوستاستو ضیاء اللہ افریدی الہ صحیح زی تلاڑو کرپشن ماہر لا پیپلز پارٹی بالکل صحیح پارٹی دا ضیاء اللہ افریدی پیپلز پارٹی کے پشمولیت باندھے شاہ فرمان رد عمل راغلے صوبائی وزیر اطلاعات شاہ فرمان وائی چھ ضیاء اللہ افریدی پیپلز پارٹی کے شمولیت داغل شخصیت عکاسی کوی ضیاء اللہ کرپشن لوجی کابینہ نوستل شوی دے الہ سم زی تلاڑو شاہ فرمان وائی چھ کال 2015 نا ضیاء اللہ افریدی خلاف تا کرپشن تحقیقات روان دی کرپشن کے خماہر دے نوز کورلا سیاسی جماعتوں کی پیپلز پارٹی انتہائی موضوع پارٹی دا
آخر کار ملک کے شل کال پس مردم شماری شو والے زیادہ تر گٹ گٹ سیاسی جماعتوں پہ تحفظات لری سندھ حکومت خو چوڑ لٹ تا مردم شمارے اڑمبے رپورٹ مسترد کرے دے آفتاب شیر پا وائی چی نبوہی گوچ صوبہ خیبر پختونخوا آبادی پر رپورٹ کے بلے دومرا کمر آگلے دا فاٹا آبادی پنزریش لکا سنگا دا وہ ایجنسی دی دا کم ایجنسی نا چی خلق آئی ڈی پیس شبیو شمیرہ یولس دولس لکا با پدے اقلا نور تفصیل گرو محمد وسیم دے رپورٹ کے موجود ہوں تاکہ ان کے سامنے یہ کاؤنٹنگ ہوگو ہوئی نہیں یہاں پر ہوئی ہے اور یہ ابھی پروویژنل جو وہ سامنے لے کے آئے ہیں باغ پوسر لکھر جنرل قمر جاوید باجوہ تاجکستان صدر امام علی رحمانوف سر لید کات کری ورسر افغانستان اور علاقائی سیکیورٹی پر صورت حال باندھے خبر اتری کری دی نہ پاک فوج ترجمان ادارے آئی ایس پی آر لکھوا جاری شو بیان تر مقد پاک فوج سر لکھر جنرل قمر جاوید باجوہ دوشمبے کے دا تاجکستان صدر امام علی رحمانوف سر ملاقات کرے دیں دوانوں مشرانوں پاکستان اور تاجکستان ترمیان دفاع و سیکیورٹی شعبوں کے ہمکاری زیادہ بلو پر معاملوں خبر اتری کری دی دغرنگ ملاقات پر محال دا افغانستان سیمے سیکیورٹی پر حوالے ہم دا خیالات و بدلون شبے دے دوڑوں مشرانوں افغان دولت پر قیادت کے افغانستان کے موجود ٹول و وسلو وسلہ بال ڈلو دا مذاکرات و ملاتڑ کر دے جنرل قمر جاوید باجوہ شنگائی تاؤن تنظیم رکنی اتر لاس قبل کے پاکستان ملاتڑ قبل و باندھے تاجکستان دا صدر شکریہ ادا کرے دا بیان کے زیادہ کرے شوید چے امام علی رحمانوف دا پاکستان ولس لپار نیک خواہشات و اظہار کرے دے تر ہگر خلاف جنگ کے دا پاک فوج دا کردار سائنہ کرے دا وزیر اعظم شاہدہ خان عباسی ویلی چ افغانستان کے پا فوجی کاروائے با کامیاب نشی سیاسی طریقے دا افغان جنگ پا ختم اور باندھے زور روڑے دے وزیر اعظم واضح کھڑے دے چخبل خورا با افغان حکومت لپارا نے استعمال ہوئی نہ امریکی اور اسپانے سر امریکی پا اخبانے وزیر اعظم شاہدہ خان عباسی اندیکھنا سرگند کھڑے دا چی پخوانے امریکائی صدر پشام دا امریکی فوجی تگلارا با افغانستان کے ناکام سرا مخ کی گی وزیر اعظم دا افغان شخڑے پا سیاسی توگا حل کولو باندھے زور روڑے دے زیادہ کھڑے دے چی مذاکرات لار د خپل کړی شي وزیر اعظم زیاته کړ چې پاکستان زمکه به افغان جنگ لپاره استعمال نشو پاکستان به د تر هغه په ضد د جنگ برسته جاری ساتي وزیر اعظم شاهد خان عباسی سرګند کړ چې پاکستان دریز واضح ده او یقین لري چې افغانستان په حق له امریکا پالیسی صحیح نه ده وزیر اعظم ویناو چې منطقه کې استحکام لپاره د هند په شمول د ټولو هیوادونو سره په شریکه کار کولو ته تیار یو ایف آر بانو جان خیل سے مکہ سیکیورٹی فورسز عملیات وقت و مہم تر حگر بجلی دی سیکیورٹی فورسز وینا تر مخا جان خیل پا ممنتون خیل کے سیکیورٹی فورسز تر دو مہم تر حگر رحیم اللہ و زاہد اللہ موجود گئے پٹا اطلاع ورکرش و اطلاع پا بنیاد باندے امنیتی زواکنو بارانی نالا کے موجود تر حگر باندے گیر و آچولا تر حگر پاس کرو باندے ڈزے اکڑے اس کرو پا جوابی ڈزو کے دوان تر حگر پا موقع بجلی دی سیکیورٹی ذرائعہ چی بجلی شو دوان تر حگر جان خیل قبیلی اسی دن کیوں چپکے یو تعلق شیر عالم گروپ اور زاہد اللہ اختر محمد گروپ سر تعلق لرلو کمچے جان خیل پسی میں کہتے طرح گرے یوشمیر پیخو کی ککڑ دی وفاقی حکومت اسکولوں نصاب کی جمہوریت شامل اول فیصلہ کرے دا سینٹ خوندہ کے تعلیم وزیر مملکت بلی الرحمان بیان ملکی غیر ملکی فرضی ختم اولو دے لڑکے دا تک لارے پاڑا بانے قرارداد ہم منظور شوے دیں چیئرمین بھیا رضا ربانی مشرے کے سینٹ غنڈہ شویدہ چپکے تعلیم وزیر مملکت بلی الرحمان خپل وینا کے ویلے چھ حکومت جمہوریت حوالے سر اول نپنزم جماعت پور نصاب مکمل کرے دے ولی لسم جماعت پور بن نصاب کار روان دے حقوق چھ نصاب کے ڈیر سیزون صحیح قبل پاتی دی شہریت بہم نصاب کے شامل اولی شی غنڈے کے ملکی و غیر ملکی قرضے ختم اور پلڑ کے تگلار حوالے سر قرارداد منظور شوے دے قانون وزیر زاہد حامد غنڈے طویلی شمالی خسارے بہار نئے قرضے روڈ میپ تیار دے پنزل اسکار لپارے دے تگلار باندے کار شروع کرے شی حقوی زیاد اکڑا چھ ملکے دا ٹیکس ورکا ان کو شمیرا لس لکھا ترسے دلے دا ٹیکس آمدن کے دوش پیتا فیصد اضافہ شوی دا دا سینٹ غنڈہ دا شروع رز پورزنڈ والی شوی دا
پاکستان او افغانستان لپاره د چین خصوصي استاذ اسلام آباد کې سیکرټری خارجه تحمینه جنجو سره لیدو کاته کړې دي. ورسره دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکو پراختیا او افغانستان په صورتحال باندې خبرې اترې کړې دي. دواړو مشرانو ترمنځ ترهګرۍ خلاف روان جنگ په شمول د سیمه نړۍ سکیورټي په صورتحال باندې د خیالاتو بدلون کړی دی. سکیورټي خارجه د سیمې امن او استحکام لپاره شریک کوششونو کولو په ضرورت زور راوړی دی. ملاقات په محال افغانستان کې امن بحالۍ لپاره پاکستان چین افغانستان ترمنځ مؤثر شراکت داري په حواله اتفاق شوی دی. په دې موقع ډینګ شي ویلي دي چې افغانستان امن په حواله پاکستان د کوششونو ملاتړ کوي. هغه زیاته کړې ده چې افغانستان مسله ټوپک په ذریعه نه بلکې خبرو اترو د لارې هواري دي شي. چین استازي ترهګرۍ خلاف جنگ کې د پاکستان قرباني سایلي ویلي چې نړیوالې ورورولۍ له هم ترهګرۍ خاتمې لپاره پاکستان قرباني منل پکار دي. پاکستان لپاره برطانی های کمشنر تامس ډریو د وزیر اعظم شاهد خان عباسی سره لیدو کاته کړي. وسره دواړه خیزاړي کو پراختیا افغانستان په شمول منطقې سکیورټي صورتحال په اړه خبرې اترې کړي دي. ملاقات په وخت باندې وزیر اعظم شاهد خان عباسی ویلي چې پاکستان او برطانیې ترمنځ مضبوطې اړیکې قائم دي، باید چې دواړه هیوادونو ترمنځ تجارت ته هم وده ورکړي شي. وزیر اعظم وینا وه چې پاکستان ترهګرۍ خلاف جنگ کې ډېرې قربانۍ ورکړي دي. افغانستان خراب صورتحال پاکستان باندې هم بد اثر غورځولی دی. شاهد خان عباسی زیاته کړه چې پاکستان پر امن مستحکم افغانستان لیدل غواړي. تامس ډریو هم په دې موقع وویل چې پاکستان خپل ملګري هیواد ګڼو. برطانیې وزیر اعظم ټریسا مے درې ځله پاکستان دوره کړې ده. تامس ته برطانیې وزیر اعظم لخوا شاهد خان عباسی هم منصب سنبالولو باندې مبارکي ورکړې ده، خواهشاتو اظهار یې کړی دی. پی ٹی آئی ایم این اے گلزار خان جنازی منصبی خبر کے ادا کرے شوید خپل آبائی سیما ماشو گوگر کے خورو تسپار لے شوید دے. قومی سملے کے این اے سلورم پی خورنا تحریک انصاف ایم این اے گلزار خان آبائی سیما کے خورو تسپار لے شوید دے. ار وقت گلزار خان جنازی منصب کے تحریک انصاف مشرانو او کارکنانو حکومتی چارواکو پشمول دنور سیاسی مذہبی گندنو مشرانو زائی خلقو پلویش میں رکی گدون کرے دے. پاکستان مسلم لیگ نون صوبائی مشر امیر مقام ای بی ٹی چینلز پہ خبر دورہ کرے دا. ای بی ٹی چینلز نیٹ ورک دا خدمات اسپائے نے کرے دا. دا پاکستان مسلم لیگ نون صوبائی صدر او وزیر اعظم مشیر امیر مقام دا ای بی ٹی چینلز پہ خبر سینٹر دورہ کرے دا. دے محال ای بی ٹی چینلز ڈائریکٹر نارت کرنل مشتاق احمد خان اور رکزئی خیبر نیوز کنٹرولر نعت سعید و خاص شاہ نور مشران پہ شمول کارکنان و حوی تود ہر کلے کرے دے. اخبار خیبر دفتر دورے پہ محال حوی اخبار خیبر کیجو ٹائمز نارت سٹار میگزین سائنہ کرے دا. خبر دورے په محل هغې دا ویلي چې ای وی ټي چینلز نیټورک یو داسې اداره ده چې په صحیح معنو کې د پښتنو خدمت کوي، هغوی مسلې اعلی چارواکو ته په ګوته کوي. میکسیکو ښار په لایبرری کې نامعلومه کسانو لخوا ډزې شوي. ډزو نتیجه کې دوه کسان مړه شوي دي، څلور ژوبل کړي شوي دي. غیر ملکي میډیا وینا مطابق میکسیکو ښار یو لایبرری کې نامعلومه کسانو ډزې کړي چې پکې دوه کسان وژلي شوي دي، څلور ژوبل شوي دي. ژوبل شوي کسان په فوري توګه هسپتال ته منتقل کړي شوي، علاج یې روان دی. هسپتال انتظامیه وایي چې ژوبل کسانو حالت خطرې نه بهر دی. شمالی کوریا کې میزایل یو بل تجربه جنوبی کوریا داوا باید چې شمالی کوریا لخوا داغلی شوی میزایل جاپان په سمندري حدود کې غورځېدلې دی. بلخوا جاپان حکومت میزایل غورځېدو وروسته اوسېدونکو ته های الرټ جاری کړی دی. غیر ملکي میډیا وینا مطابق جنوبی کوریا داوا کړی چې شمالی کوریا یو وار بیا د میزایل تجربه کړې. دغه میزایل د جاپان سمندري حدود سره غورځېدلې دی. بلخوا د میزایل غورځېدو وروسته جاپاني وزیر اعظم هدایاتو اوسېدونکو ته های الرټ جاری کړی دی. جاپان وزیر اعظم ویلي چې عوام لپاره بهر ممکن تحفظ اقدامات کولی شي. دینه علاوه جاپانی میډیا وایي چې میزایل غورځېدو له وجې څه قسم نقصان اطلاع نه ده مخې ته راغلی. امریکای ټیکساس ریاست کې راغلی سمندري طوفان وروسته د اوبو سطح په دې ځای سره بره روانه ده. دا چې طوفان کې د مړه شوي کسانو شمېره لس ته رسېدلې ده. امریکای ټیکساس ریاست کې هوسټن ښار کې سمندري طوفان او باران له وجې سړکونو سین منظر پیش کوي. امریکای څلور لوی ښار هوسټن کې راغلی دغه سیلاب د هلیکاپټر په ذریعه راوستل کېږي او بیا محفوظ ځایونو ته دغه خلک وړل کېږي. ټیکساس ریاست کې راغلی سمندري طوفان او باران له وجې ماهرین وایي چې لس کسان مړه شوي دي. بلخو د امریکای
صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہم ٹیکسس ریاست کے سیلاب مخنیوی لپارا چمتو اقدامات پر تکول حکم جاری کرے دے ویلی دی چی دوی ہر قسم کے ممکن مدد بکولی شی صدر ٹرمپ زیادہ کرے چی دومره لوی سیلاب چرتا ہم دوی پخپل ژوند کے نئی لیدلی کم چی ہوسٹن خار کے راغلے دے کچری تاسو نمکین چپس فرینچ فرائز یا بل مالګین سیز ډیر خوړی نو خبردار دغه عادت ستاسو زړه ته نقصان رسولی شي. دا انکشاف فنلینډ کې یو طبي تحقیق کې شوی دی چې پکې ویلي شوي دي چې څوک د روزانه په بنیاد 10 ګرام نه سیوا مالګه استعمالوي هغوی د هارټ فیلیر خطره د نورو خلکو په نسبت باندې نیم په نیمه سیوا وي. تحقیق کې دا هم ویلي دي چې مالګه سیوا استعمال سره بلډ پریشر هم زر سیوا کیږي. دې نه علاوه تحقیق کې ویلي کیږي چې روزانه په بنیاد 5 ګرام پورې د مالګې استعمال په کار دي کم چې د انسان صحت ته نقصان نه ورکوي. ڈیرا اسماعیل خان کے د لوی اختر قربانیان لپاره ولس سارو منډو رخ کړی دی. منډی کې ځناور نرخونو سره صورت حال دی. په منډی کې ولس تاسو قسم له مشکلاتی تفصیل نصیر اعظم محسود دی رپورٹ کې. لوی اختر تیاریاں هلې زلې شروع دي. خلق د سنت ابراهیمی پورا کولو لپارا ساروی اخلی خوال دا دوی وینا دا چه ساروی دوم را گران دی چه دوی نشی کولی دا دی اختر قربانی ہو کی. بلخوا دا دوی دا هم وینا دا چه دی زائی دا سارو پا منڈیو که دی زائی دا اولس لپارا نه دا سکلو او بشتا او نور سرا بل سا قسم انتظامات شتا. دا مرا چک دے گنا چه غریب ساڑی او کواس نوی را سیجی گنا اجی کیم پا 6-7 ہزار و آغا پا 15-20 ہزار و شایی گنا چی کیم دے 10-12 ہزار و لیا 30-35 تطلی دی گنا نہ ووڈ ملکڑا شے نہ ووڈ ملکڑا شے مطلب ادا دے چی قربانی ضرورہ دی نشتا گنا بیازتی بدانا چاو گی سہولیات پانی کا سہولت ہونی چاہیے سایہ بھی ہونا چاہیے اور بھی سیکورٹی بھی ہونی چاہیے یہ ساری چیزیں ضروری ہیں نا بہت زیادہ رش ہے لوگوں کو ادھر تحفظ ہونا چاہیے نا اور مال اتنے قیمت پر ہے کہ غریب آدمی کی جو رینج سے بہت دور ہے اور اس لیے ہم خریدنے سے قاصر ہیں. ہم بڑا بیل لیں گے جس میں سے ہم اس کو اپنی جٹا کی زبان میں ونڈا بولتے ہیں وہ 8-10 ہزار میں ہماری گاڑی چل جائے گی. کوئی پانی پینے کا بندوبست نہیں ہے کوئی سایہ دار جگہ نہیں ہے اٹھنے بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. حالانکہ یہ ٹی ایم اے کا کام تھا کہ اس میں سہولیات دیتی پانی دیتی چھپر لگاتی دیگر کارپوریشن میں میونسپل کمیٹی میں یہ سہولت موجود ہے لیکن ڈی ایم اے ڈیر خان میں ایسی کوئی سہولت موجود نہیں ہے. بپاروں کو بھی سخت تکلیف ہے جانوروں کو بھی سخت تکلیف ہے اور لینے والوں کو بھی سخت تکلیف ہے اور دینے والوں کو بھی سخت تکلیف ہے. کوئی ڈاکٹر موجود نہیں ہے کوئی پولیس والا موجود نہیں ہے کوئی بہت کنٹرول نہیں ہے اپنی مارا دھاڑی ہے. دسارو منڈے ٹھیکیدار وینا دا چتیر کال پر نسبت سخ کال ساروی نرخونا ڈیر کم دی. الحمدللہ نظام اور منڈیوں سے یہاں پر بہتر ہے. پنجاب کی نسبت سے یہاں پر نظام بہت بہتر ہے. یہ تو ٹی ایم او کا حق کہنا کی جا رہا تھا اگر 2 ٹینکی پانی بھیج دیتا تو لوگوں کو سہولت مل جاتی. سر پہلی بات تو یہ کہ بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. بیٹھنے کی جگہ تو وہاں ہو جیسے کوئی اڈا ہو یا کوئی سٹاپ ہو. یہ تو جانور لے آتے ہیں لے جاتے ہیں یہاں تو بیٹھنے کا سوال ہی پیدا نہیں. دو الس وینا دا چی میونسپل کمیٹے دا سارو پمد کے پزرگنو ٹیکسون اخلی والے الس لپارا دے زائی پمنڈے کے حس قسم انتظامات نشتا او ند سیکیورٹی لپارا سے گامونا پور تکڑی شوی دی. کیمرامین عدنان سرا نصیر اعظم محسود خیبر نیوز ڈیرہ اسماعیل خان. پیخور پولیس لوی اختر په مقدس قسم بدو پیخو مخنیوی لړکی فل پروف سیکیورٹی پلان تیار کړی چې تر مخه به خار داخلي خارجي لارو باندې پولیس چیک پوسټونه قائمولی شي. د غرنګ ناکو باندې به اضافي پولیس نفری هم ځای په ځای کولی شي. ټرافیک روانې لپاره سپیشل روټس هم ټاکلی شي. دی نور تفصیل ګورو په دې رپورت کې. لوی اختر مسلمانانو ته د قربانۍ رورولې او د یووالي درس ورکوي. د لوی اختر په موقع پیخور خار کې د څه قسمه بدو پیخو مخنیوي لپاره پولیسو لخوا پول پروف سیکیورٹی پلان تیار کړی شوی دی چې تر مخه به پیښور خار داخلي او خارجي لارو باندې د پولیسو چیک پوسټونو او ناکا بندو باندې به د پولیسو اضافي نفری تعینات کولو سره به د ټریفک روانې لپاره اسپیشل روټس په ټاکل شي. دغه رنګه اهم او حساس ځینو لوی لوی جماعتونو تجارتي مرکزونو او په بازارونو کې
د پولیسو اعلی افسرانو نه علاوه زنانه پولیس اهلکار استخباراتي اهدارو اهلکارو سربا د اسپیشل پولیس فورس اهلکار هم تعینات کول شي. د لوی اختر په موقع د سیکیورټي په لړ کې پولیس افسرانو په شمول د ماتحت پولیس اهلکارو چھٹیاں هم منسوخ کړی شوې دي. سیکیورټي پلان تر مخه د پېښور ښار تاجر برادری به هم په بازارونو کې په شکمنه تنانو جوړ نظر ساتلو او د څه قسمه بدو پیښو اطلاع به په فوري توګه پولیس ایمرجنسی ته کال کوي. کال کولو سره به پولیس انفارم کوي. سیکیورٹی پلان مطابق هوائی فارنگ باندې به هم سخت بندیز وی او د ټولو تانو مشرانو ته سختې سره هدایات ورکړل شوې دي چې هوائی فائرنگ مخنیوي لړکې دي سخت نه سخت ګامونه پورته کړي. سیکیورٹی پلان مطابق په خار کې زی پزې لګېدلې سارو منډو باندې هم سخت بندیزونه دي. د خار نه بهر به د سارو منډې لګول شي. د کمون لپاره سیکیورٹی په اړه د متعلقه تانو استشوګانو ته سختې سره هدایات جاري کړې شوې دي. د غرنګ د لوی اختر منځونو په موقع به په لوی لوی جماعتونو کې سیکیورٹی لپاره پولیس سره به د ایف سی ایل کار هم تعینات وي او د لوی اختر په موقع به د خار په لارو کوڅو او پارکونو کې د میلو اجازت به هم نه وي. د سیکیورٹی پلان مطابق د لوی اختر په شپه او د لوی اختر په سحر په منځونو لپاره به د پېښور ښار کې په مختلفو لوی لوی جامع مساجدونو عیدګاه کې پولیس اهلکار نو علاوه اسپیشل پولیس فورس استخباراتي ادارو اهلکار په شمول به د ایف سی 2000 اهلکار به تعینات کول شي. د کیمرامین سردار علی یوسفزی سره عبدالرحمن خلیل، خیبر نیوز، پېښور. دا اتر دے دما مهم خبرونه. د نور خبرونو اپډیټس لپاره تاسو کتئ شئ خیبر نیوز ڈاٹ ٹی وی. د الله پامان.